صحیح ده نو ایکسرسایز 4.4 کې مونږ ته په 1 نمبر کوېسچن کې څه وي find the values of a square plus b square plus c square تاسو چلو کې د دې ویلیوز فایند کې چې دې ویلیوز موږ سره فایند کونو هماها مونږ دا ویلي دي چې دوه ویلیوز به مونږ سره یي نو دریم ویلیوز مونږ څه کولی شو فایند کولی شو اوس به مونږ راځو خپل کوېسچن طرف ته صحیح ده نو خپل کوېسچن کې به مونږ دلته نه واخلو سټارټ کوېسچن نمبر 1 given data نامو سره given data شو او دا جز نمبر یا پارت نمبر 1 شو نو ګوره دې کې مونږ سره a plus b plus c دې مونږ راکړی دی صحیح شو نو ګوره a plus b plus c دا څه برابر دی 5 دا 5 برابر دی ورسره دا بل مونږ راکړی دی a b plus b c plus c a دې مونږ راکړی دا څه برابر دی دا د -4 برابر دی اوس ګوره پوینټ کول څه نو فایند آوټ موږ څه فایند کو مونږ راکړ مونږ ته څه وایي چې فایند د ویلیوز اف نو فایند آوټ د ویلیوز اف a square plus b square plus c square equals to sign up interrogation मतलब دا چې دا پوینټ کول صحیح ده ها سولوشن اوس موږ راځو سولوشن ته صحیح ده نو سولوشن کې موږ چل کو اوس موږ یو فارموله یوز کو چې الته به موږ لیکو یوزینګ فارموله فارموله موږ سره د څه برابر ده هغه فارموله موږ سره برابر ده a plus b plus c whole square نو ګوره a square plus b square plus c square plus نو ګوره دلته کې موږ سره 2 کامن او a b plus b c plus c a دا موږ سره فارموله ده صحیح شو دې فارموله کې به موږ وسکو پوټینګ وکړو نو پوټینګ دی ویلیوز اوس ګوره پوټینګ دی ویلیوز کې موږ سره a plus b plus c شته که نشته دا د 5 برابر دی صحیح شو او موږ سره a b plus b c plus c دا مشترک نه نو هغه به موږ دلته کې -4 برابر دی دلته کې به پوټ کو اوس ګوره a plus b plus c در 5 برابر دی دی باندې سکويرونه نشته دی کې به دا سکویر در فارموله راغی کنه هول سکویر ایکوالز ټو a سکویر پلس b سکویر پلس c سکویر موږ سره پوینټ کول دا خپل ځای راشي او 2 به سره خپل ځای راشي خو دې په ځای به موږ څه کو ویلیوز به پټ کو هغه نه -4 برابر دی نو دا موږ سره 5 into 5 د څه برابر دی 25 equals to a square plus b square plus c square plus 2 اوس دې ډول ضرب ورکړم دا به -8 بشي صحیح ده اوس ګوره نو دلته کې 25 a square plus b square plus c square دې نه به ماینس جوړ شي صحیح ده -8 اوس موږ څه کو دا پوینټ کو کنه چې دا پوینټ کو دې هم پورې طرف ته څه کو راوړو شیپ به کو نو 25 یا دا څه بچي adding plus 8 on both side دلته به هم 8 شي کنه نو a square plus b square plus c square -8 او +8 نو -8 + 8 ختمي کړه او دلته کې د سره 8 کا نو چې دا مون 8 کوم د سره راشي ګور 9 10 11 نه دې سره وو 6 7 8 9 10 11 12 13 دین راځي 33 موږ سره آنسر د a square plus b square plus c square موږ سره دا 33 آنسر شو دا موږ داسې هم لیکي شو چې a square plus b square plus c square equals to 33 صحیح شو this is your answer